السلام علیکم دوستو، ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل احسان اللہ حسین ضرور سبسکرائب کریں، شکریہ۔ ارے جوڑی پجڑ کی لارے ہم دا زمائی ماں، دے ہم دا زمائی ماں، دیدن مستا ارمان دے دی ہوا دا محبت رانا، دیدن مستا ارمان دے شرمی گی، آغا حسن خوب اندر میں شرمی گی، زادی زار شمد تو رستر گو یارا، چی دستر گو خواندان در میں شرمی گی، چی دی زلفی پنجابین کل خوریشی، ہم اختلی دکن آندر نشرمیگی، پجامت فقرائی حق باشائی، چی دزم کے باشاہ آندر نشرمیگی، چی پسر دیتای دا خدمی نبوت کرو، دزڑ سر مرسل آندر نشرمیگی، پاوڑ جب چستا سنا صفت کری، دا حسین سی زبان در نشرمی گے، دیدن میں ستا ارمان دے، دیدن میں سیفی لطیف اللہ مائے، پتا گلا شہدائی مائے، ہر وقتی با دیستایما ستایما زستایم ستایما زستایم، سبحان اللہ، سیفی لطیف اللہیما پتا گلا شہدائیما، ہر وقتی با دیستایم ستایما زستایم ستایما زستایم، ہم دا زمائی دیدن میں ستا ارمان دے، دیدن میں لڑا تیارا رڑا سبارا گے، لڑا تیارا رڑا سبارا گے، دنیا تا پاک رسول اللہ را گے، دنیا تا پاک رسول اللہ را گے، لڑا تیارا رڑا یو آواز بانے، لڑا تیارا رڑا سبارا گے، دنیا تا پاک رسول اللہ را گے، دنیا تا پاک رسول اللہ، اے دم کی خارتا تش مبارکا، دم کی خارتا تش مبارک، تا تا امام الانبیاء را گے، تا تا امام الانبیاء را گے، دنیا آوانا نگے، دنیا تا پاک رسول اللہ را گے، دنیا بخشو بلنا، آواز دا محبت نرازی یار سے چلی، او دا آمینی بی بی چی بخشو بلنا، گل چی پکور دا عبداللہ را گے، گل چی پکور دا عبداللہ را گے، دنیا رسول اللہ، دنیا دا باب رسول اللہ، لڑا تیارا رڑا سبارا گے، لڑا تیارا سبارا گے، دنیا
تا پاک رسول اللہ را آگے دنیا شیطان خور دی امبار شوی پسرا تولو الحمدللہ شیطان خور دی امبار شوی پسرا زارا مکین مصطفی آراغے ازا مکین مصطفی آراغے دنیا دنیا تا پاک رسول اللہ لانا تیارا رنا سب آراغے دنیا تا پاک رسول اللہ ملگری ماں سر ملگری تیو کے دنیا تا پاک رسول اللہ راگے لڑا تیارا دنیا تا پاک رسول اللہ گر لڑکا اور از دا محشر دا اشنا پیارا گے اور از دا محشر دا اشنا پیارا گے دنیا دنیا تا پاک رسول اللہ د مدینی منوری جانان پیولار روان دے سفر کئی اس کے اوپر والے بچے نعرے تکبیر نعرے رسالت جناب احسان اللہ حسین صاحب د مدینی منوری جانان جناب محمد رسول اللہ پس آواز شو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ حضور مبارک چی او قتل نو پا بوٹی پوری یو اوسائی تڑلے شوی وا سبحان اللہ دا زنگلی اوسائی نی دا تڑلے شوی وا بچا سیم نو حضور مبارک چی دیس اوسائی تا دا سی او قتل نو را واپس شو قربان دا خپل محبوب نشما سبحان اللہ را واپس شو حضور مبارک و سر ادری دا اسی وقت عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ز ددی غر خوات زما جالا دا او پاگی کی زما واڑ واڑ بچی دی او ز سحر گرا شیو دلتا تو لو رستڑ لے شیو ما اللہ او زما غلان زده پیوډه کښې ودا
او د الله محبوب زما بچی دومره واړی دی غیلا خوراک د غیا نشی کولې. نو ماته ستاسو کوکه د خوده د پارا په ما سره هم کوي. او زه زل خپل بچو سره ملو شم. د مونږ نبی ډیر غم خوار دی، ډیر رحم دل دی، ان رحمتي سبقت على غضبي. را فرمای چې زار څومره غوسه شه خو زما رحمت په زور غوري شي. زما رحمت چې دا د غضب نډیر سیواله. ان رحمتي سبقت على غضبي. حضور مبارک چې کوم دی دا د الله رحمت دی، دا د الله رحمت دی. د مدینه منورې جانان تارس کوي، یا رسول الله زه خپلو بچو سره ملاویږم. د مدینه منورې جانان ورته فرمایل، زه به د لخپې پرانیزم، زه به خوش کم، خو بیا زر رازم ایسارېږا. ښکاری راغی د مدینه منورې جانان تارس کوي، یا رسول الله دا ځنګلي زناور دی، دا بیا چرته راځي؟ حضور وته فرمایل، ستا د ځنګل او د آبادۍ سره سکه دی، ما پیژني. سبحان الله، ما پیژني. زه ضمانت کوم، زه بدلته ناسی چې در څو دار غلی نه د مدینه منورې جانان تی نخبړی کول او کړل او سیروا نشولا په دو دو خپل بچو لالا لالا لګا لاد چې تیرې دا سګور چې بیا د غرد طرف نرا منډي وهي محمد رسول الله لرا لا د الله پیغمبر ما نه خفن شي ما تاسو لټم تاسو نه ماټم واغستو دلته مټم زما د پار تیر کړلو اے د الله پیغمبر تاسو تل شي بس دې خپل بچو سره ملو شما. دا اسید مدینی منورې جانان ته مخامخ ولاړ دا هاغه د نخکاری را منډه کی محبوبا کلمه را ته بیان کا مسلمانی گما کلمہ را ته بیان کا مسلمانی گم عقائد و جہان تے عرض کا محبوب و سیل رخصت ورکچ خپلو بچو لزی محمد رسول اللہ تلا سن چا پے رکڑل او سیل دا مدینی منوری جانان اجادت ورکئی دا غسیر آل دا مدینی منوری دا جانان مخیط او درے دلا دا دوار مخبی خبی بے اچتی کی زمکی لبیرا پری خودی او پا فسیح زبان سر بے ویل اشہد اللہ الہ الا اللہ واشهد انك رسول الله د مدینه منورې د جانان رسالت او د اله العالمین د وحدانیت او اواز ولګولو د مدینه منورې د جانان مخې ته بار بار خبیره پیدي او د الله وحدانیت بیان کو د حضور مبارک رسالت بیان کو لګا لا د لا تیر نوا چې جبرئیل علیہ السلام راغې
محمد رسول اللہ پیغام راغ یا رسول اللہ مولا کریم فرمائی اے داس پر مسلمانان لگ متوجی شے لگ متوجی شے مولا کریم پیغام رولی گلو محبوبا چتا اسی خفگان لور نکا رب دم پورز قیامت خفگان لور نکم تا بچی دو گو خپلو بچو سر ملو کلا زب دم دخپلو مسر ملاو ما سنگ چیزی دما مخلوق دا دی لدن آزاد کا دامی در سر وعد دا چیز بستا ٹولو مدیان دا جہنم نا آزاد کما زوے مگلنو نا محمد رسول اللہ دا بیل بیل انداز نلوگے شما دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات مبارک ہم رحمت دے دا حضور علیہ السلام معجزات ہم رحمت دے دا خلق دا نجات سبب گرزی دلے دے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات مبارک چکم دے دا سر دا وختو مبارک نرا والا دا خبو تر گتو مبارک پوری دا حضور ذات طول رحمت رحمت دے سبحان اللہ کلچ مکم وزم فتح شلا دا مدینی منور جانان سلوار کونے محمد رسول اللہ دا غزو حنین پا موقع پا کم موقع غزو حنین پا موقع یو خبر ته بل کوم دا بس بل ټیم کوم دتا دا ورته یاد خو ځکه کوم ته نړی رمو دې شو ایر شوی وا پر چې دا وګور چې دا تازه شي زه خپل دماغ کې خبره تازه ساتم بیا نه پاتې کیږي زیاړم جی مشک کوم سبحان الله اراده ګلون ورایم سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دمکی مزمی خوا کی یو کلو یماما نام ہے وا سلام وکلی علا کی یماما پاگی کی یو سڑو سے دو دا قید جہاں سر ڈر سخت مخالفت سخت سو کو تو سماما بھی نے اسال ہوئی غالباً ڈر سخت جی سوک بچے یا ماما نے رات نر کنا نو دو بولا پیسی اور کچھ دائے لشل لپے زمانہ والا خلال سے یاد ہے اقائد جہان صحابی او رٹا یا وہ تستغ سپوری ہوا یا وہ لگزار ورکا یا وہ تماحول گندکا پیسی بے ورکولی جی یو مقاعد اقائد جہان خفگان نر پر خودا کنا ہر ٹھیم بے دا کوششو چا اقائد جہان تا تکلیف ملوشی اور چی کلا با اقائد جہان اٹھیک کے دا نو پاگی کی بچے دا کفار سمرہ برخوا نو نیمہ وہ پکے دے سمامہ بینے سال جمع کولا دا مدینی منور جانان تا ادار حرم امتیان صحابہ دیر زیاد خف کرلو صحابہ کرام اخبلو کی میٹنگ کرلو دا سمامہ بینے سال پتر پانی وطلو پا
ولوک شایو بر ول خبر چې پلان کیږي کې را روان دي د قافلې سره دي صحابه ورغی سړی گی پونی و سماما بن استاد ونی وجی چې ویني و ارای وسته پښتنه پوری بن په بن او تړلو د جماعت پښتنه پوری بن په بن او تړلو بن په بن دی او تړل جی کنه بچی پاسه مخه بدل تا کنه دا ماشین دنه بند شي بچی بن په بن دی او تړل کولو دی څه شو تاجدار حرم تشریف راوړو متوجی یې ودایو خبر کوم جنو بیا به خیر نه شریف هم بیا به محفل خاتمه ورکو زما عربی الاول کې یو نیمه ګنټه ټیم وی کله کله په کې د بادشاہ سے زور راشي نو بیگا خو سمه ټیم غږه سو بادشاہ سے سبنده ده لګي کنه ماشاء الله اگر سیدان زور کنه جی ها دا لازم بی خا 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 خیر گزار ابو کو کنه یار الله بخیر کی سما مې راوست د مدینی منورې د جانان دربار لا په حرم شریف کې وتړلو سهار ټیم دی اقای دو جهان جمعه ته منزل تشریف راوړو اے چې وې کته سما ما تړلې ول محبوبا سړی کوم راستې دی قربان دے حضور دے صحابہ و نشم سبحان اللہ گپ تڑ لو گپ عقائد جہان تاجدار حرم چراغ نہ سمامہ بزم کے تقتل حضور مبارک ہوتے ہو نظر و قط تشریفی اوڑو اور رستے رشو جی شپر آغا چی بیا سار چی بیا حضور راغے قربان دا اللہ دے محبوب نشم دے دی پو یو یو پوینٹ کے دمر دریابونا پراتے دی کنا پا یو یو خبر کی دا وہ سمندر چی راجہ میں کہ زمان دا یار دا علم یوی زریت نرسی اے حضور مبارش پدوی مورا راگی ہوتی سماما ما تو گورا اگوی نگورم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تور رویستو گوری کا نگوری زما یار دې چې ما ته وګوره ته چې نه ګورم ستا خبم ګوري ته غلاته او ګوره سماما به نه ګورم تر ورې کوله فرمل غلیش عمرا غلیشا غلیشا خیر دی په دې زه پوهېږم او دې پوهېږي په دې زه پوهېږم او دې پوهېږي دا دې چې ما ته نه ګوري دې کې به سه چل وي کنه اواز رانه سبحان الله وای اغه پوینت ته زه بیانوم بس بیر مرګ وکې دې شي بوشي وي خدا ته پوینت بیانوم دا وره پدرم سحر د مدینی منورې جانان جناب محمد رسول الله مبارک تشریف راوړلو سمامت وی ما تو ګورا دسترگو دبنو دا اعلان دی یار دسترگی را پور تکڑلی چاسترگی دبنو دا اعلان دی رو چا دکی حضور تیزا سی او قتل انقلاب رکی را گئے انقلاب رکی را گئے انقلاب رکی را گئے اگر نکتو وجہ داوا حضور خیستہ ڈیرو او چې چا وته کتلې دي نو بیا رحمان بابا فرمایي پخایسا خبر سوک
ته خبر شي پری بندي دغا درسو کا کزما د یار په مخ د چا نظر شي اون اوبن کاندی بلخوا وتا نظر سو کا ددی دن طاقت اچا سر نشتا او آفتاب تکتے نشی برابر سوک ہمارا نمائے داش کئی ور باند مگدا چد یار پغم کی نشی قلندر سوکا اے چی بل تنو پا دنیا وینی اشنائی کڑا در رحمان پشان بنوی بی ہنر سو کا سور کون اند مدینی منوری جانان تیو درخواست دیش گئی خبر ہو رہے وید اللہ عظیم پیغمبرا ستاسو ذات خو رحمت للعالمین دے تڑلے میں مساتا عمر نہ تر والو قلم رکھ سرانا قلم کا زد خپل علاقے دمر لوی سڑیم ما پا مرگ بدی لیر لوی نموشی پا ٹول علاقہ کی با بہادر یادے گی او کپرے دی خودم احسان بدی ہیر نکم او دا حضور کم اخو خدا آواز رانا گئے تاسو بیام غلی شوئی لکا تاسو چدا کار نکا ہوئی تاسو دن خود گیب تڑا لیا مچی پر دو دیا نا پا خبر بانے پوئے گئے کنا پا خبر پوئے گئے جی حضور مبارک یو طرف ته چې قهر یو بل طرف رحم وي رب العزت فرمایي زه رحم قبلوما سبحان الله ځکه زما سور پر رحمت کار کیږي زما سور پر بخنه کار کیږي دا سیدا کنه دی سبحان الله رښتیا وایي سړی میګي راوالي په دې ګوته کې چخني کوي نو دا بادر دی مال आवाज را کوي میګي ریزار کړي دی ته میګي نه پګه بډو ورزي ٹھیک دا کنه دی جی ہاں لزما حیثیت خود مولا کری دا قدرت روان دے میگی نم کم دے کنا پسورو پا طاقت کی کم دے کنا یار آواز آ لگے تاسو لگا چی تکڑے زگا گم نہ کوے دیر کم دے زچ زور میگی سر اخکار کم دا زما زور نہ دے ہاں البتا میگے پا تکلیف کے دے وزید و بون اور اچت کم دے بانے زما شخصیت اچتی گی خبر پوئے گا سیبا دلہ العالمین در زور چی دے پر رحمت کار کی گی سبحان اللہ سبحان اللہ سروارے کون دا مدینی منوری جانا آن و تو گدل سترگ سترگ سر ملو شلی سرد سرد سر ملو شلو پستر گستر گو کی دا دوستانی او دا عشق اندا شورو شلو سما مچے کلا قید و جہان تو قتل نمدینی منوری جانا نی او نظر زڑ تو کڑلو ستا پکتو خور سر کی گی کراتا او گوری دس رو ضرو بشما ستا پکتو خور سر کی گی کراتا او گوری دس رو ضرو بشما تاجدار حرم آقا و مولا و فرمل صحابو تو صحابو پڑی تھی کولو کے
سبحان اللہ پڑی تینا پرے گئے دیشی زی چکل تیدا پڑی پرانستا پکال چی دا حرم نوتے وے اراغ دا حضور پاگی کے سر کی خودا چی دیکن تاسو سبحان اللہ وے نوائی اڈو وائی دیکھ دی موقع تو گو رو تسر مات سر خوازے راغ سر ادا قید و جیحان پا غی کے خود کلمہ ہوئے مسلمان شا اس انداز تو گورا انداز تو گورا قید و جیحان تاجدار حرم تا عرض کی محبوب مال احرام رو گوارا ززم بہر غسل کو مو دا کابین تواف کو او بیا راغے د مدینی منوری د جانان سر کے ناستلو سرور کون تاجدار حرم تیار ذکرلو محبوبا د مدینی منوری د جانان د دربار سلامی مخدے نصیب کامین وائیں خدا آیا چیئے لری دروزی حل تکی ملنگ وے خود علی نوے حل تکی ملنگ وے خود علی نوے چید شاہ ارمان وے او زادہ وے چید آقے دو جہان در روزی خوات والا عڑوے او دا ملنگی لباس میں پغاڑوے خدا آیا چیئے لری در روزی نوے حل تکی ملنگ وے یا استاد در فخر ملنگا یارا یا استاد در فخر ملنگا یارا یا استاد در فخر ملنگا یارا آواز آنا گئے یا استاد در فقیر ملنگا یارا او یا خود غربت دا مسلین وے یا خود غربت دا مسلین وے حل تکی ملنگ وے حل تکی ملنگ وے خدا آیا چھئے لری دروزین وے خدا خپن شے گورے صرف دا بانڈی کیم کہ پشمار سو کسان دی دعایا سلور یا پینزی دی آئی تا پتا چاستیم تو را تیار دا ما سو کوی نی مولانا سے پوشو دا مدینی یار پوشا او شید چا محبوب دی پای ما چا تو را تیارا کیم آواز را کئی خدا یا چیئے لری درو عاشق بویل چی خلیل ما ہر عاشق بویل چی خلیل ما ہر عاشق بویل چی خلیل ما ہر عاشق بویل چی خلیل ما عشق کو دا اور مقابلین وے عشق کو دا اور لاد محبت وان دے راغلے خدا یا چیئے لری دروزی نوے حل تکی ملنگ وے ولی بمنصور دزل ددار خطو ولی بمنصور دزل ددار نہ داسی بنو پہ اخلاص بوئے ولی بمنصور دزل ددار خطو ولی بمنصور
عشق کا دمرغ شلندی نے حل تکی ملنگ وے دیدار کے دے تو دیار مزان نب جنگلی نے تو دیار مزان نب جنگلی حل تکی ملنگ وے خودلی نے حل تکی ملنگ وے خدا یشیے ملنگ وے یو زلی کدر اغلم حرم تزو یو زلی کدر اغلم حرم تزو یو زلی کدر اغلم بیا بمید حچان گلین حل تکی ملنگ وے سمامہ بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان اور دمدینی منوری جانان تارس گئی یا رسول اللہ سنو سنو لکھ سون بولو یہ کول اور کبھی شے یا رسول اللہ زخبل کلی تزم اوزو خود خمالدار پیدا کریم نو محبوبا چی کلم ستا کلیوالو تا دا غلی او دا دانی او دا ست تکلیف وی بس تاسو والا خپل خط ورکوی پتنونو غلب ستا مکی موزمی ترازی پا خبر پوش شوئے قربان دا حضور دا نظر نشم قربان دا حضور دا اخلاق و نشم قربان سرور کونین د ذات نشم کمال دے کنے دے جی ہر سڑے چې مکی موز د میلے به خلق را لګل چې لاړ شي حضور خفا کئ چراغ او ګوري حضور سمره خوشاله ک سرور کونین سمره ولی رحمت للعالمین چه دے ولی آواز رانگه رحمت للعالمین چی دے او دا رحمت للعالمین صفات او دا آغوی اگر محبت ہم پا دا حوالہ بانی اخکار کی گی چی حضور مبارک سمر لوئی سڑے دے بیادا سے وقت را آگے چی پا مکہ موزمہ کی دا دانو قاسالی رالا دا دانو قاسالی رالا
او د مکی موزمی خلق ټول عقاید او جهان لرالل سبحان الله هغه خلق چې عقاید او جهان به خفه کو هغه خلق هم پکې رالل شهید الله پیغمبره مکه موزمه کې غلط ختم شوا یمامه کې ډیر غلط ده او هغه سره ټول سٹورونه دي ګودامونه دي سمامه بینه او سال سره تاسو د الله د پاره غته د پاره سوال جواب لیکي شمله دانه را واسطه هغه داغه نه کشر را بار کی او د سروري کونین تاجدار حرم کلیوالو له پټنو نو خلرو له گلا د حضور مبارک ذات داغه د پاره رحمت ش او د خپل کلیوالو د پاره رحمت ش ها د خپل کلیوالو د پاره رحمت ش خلکوی وی په یو غشی دوخ کارا زم د حضور په یو نظر دو خوشاله سبحان الله د سرور کونین په یو نظر دو خوشاله ولی نظر رحمت ته د انسان دنن باطل پاک څنګه چې اسرب یادې دو او حضور په قدم کې خودو مدینه منوره شوا د غرنګ د سماما سینه شاوله چې د حضور نظر په اولګه د مدینه ته نه جوړ شوا او په دین اسلام باندې منوره شوا مولا کریم دی ستاسو د اخلاص ستاسو د سعی ستاسو د کوشش ستاسو د محبت داد الله جل جلالو په خپل بارگاه ربوبیت کې قبول او منظور وګرځي د خان رویدار صاحب او د جان رویدار صاحب او غالباً د دې محفل کې ډیره حالت د خان رویدار صاحب ده د خان رویدار صاحب او د دې په خاندان کې غالباً یو زنانه وفات شوې ده نارینه څه نامه یې وه معمبر حجي صاحب د دوی په خاندان کې رشتہ داری کې وفات شوی دی او ما ته ویلي مو چې مولانا نفسې موږ ته حدیث سره رسېدلې ده نو ما ورته زه درځم محفل به موشي او مونږ به په یو خبره باندې دواړه خبرې حل کړو د حضور محفل به موشي او معمبر سره ته په کې دعا مو کړو داسې ده کنه د الہ العالمین دی دا غوی مغفرت نصیب کی قبر دی اللہ دے جنت باغی چو گرزئی ستاسو دا ناستا ستاسو دا سائی بخروان سے بور دی دینا ال تمہارے جمعی ماندل رازی غریب چی سارا روان شی وشی بے کورتا وارزی نو ماسو تن لس بجیوی دوم رمزل دیو کی زد دی دی محبت تا حیرانی پخدی یکی نو کجمی ماندل جی دا انتہا دا محبت رب العزال دے پر دے خپلو بچو خوشحال کی خوین خان رویدار سے دے مولا کریم جان رویدار سے او دا دی دا خاندان او دا قام قبیلہ او تاسو ټول چې سمرا غلی خدای مو ټول خوشحال کا باشا سیب دی محبت کړي تشریف وروړل دے دا علماء کرام راغلی دی نو دا مجلس په باندې خیسته شو او ولی بنه خیسته کی چې دا یار ذکر پکی وی دا قید و جہان تذکرہ پکی وی او ولی بخیستنی چی دا قید و جہان بچی پکی ناستی دا قید و جہان نسی و کڑوسی پکی ناستی ولی بخیستنی وی مولا کریم جل جلالہ دی لما دا سائی لما دا کوشش دا دی الہ العالمین پخبل بارگاہ کی قبول و منظور و گرزئی بچی ما خونن دومن ناتو نووی مقای اٹکیشی ناش شریف ہوئے اور ناش شریف ہوئے فناتون ناتون خدا ما دا زگر خلی لرالو اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا اللہ کی اسمان ستا پمخ رکل آیار ستا پمخ بی مثل جمال لری
خجی بی مثل جمال لرے مین دے سمحان ستا پا مخوئے بی مثل جمال لرے مین دے سمحان ستا پا مخوئے دوائی بیو ذل درخواست ہے تاسو طول مل گرو تا چی خب اخلاص را سر ہوئے چی بی مثل جمال لرے آخر ادین نیا شریف تے دو کڑی دی کیویم او دو کڑی بل نیا شریف تے غویم بس دا خبر ختم ہو بی مثل جمال لری مین دے سبحان ستا پا مخ بی مثل جمال لری مین دے سبحان ستا پا مخ سبا پہلے تاریخ تی سبا ڈیرے کی پروگرام دے اس بن سرا انشاءاللہ العزیز دا سی دا او بل سبا خونگی منظرے خنگی کی دا ذاکر اللہ سے بھی پوزے کی بہ انشاءاللہ میں فل ہوئی حاضری بہ کوئی کا خیر انشاءاللہ چڑی ضروری کارنی نہ سبا کو استاذ ٹماٹر خود دور دے پکو دے کیوں کہ پلار تین روزگاری کی ماتا بس روزگار شی تولی پیسے پٹوں کی پرتی دی دلو کہ میرے بھائی کیوں کہ کنا کنا کارا کارا کی کہ خیر ہے ٹیم کیسے بس پوک میں نشتا دے ٹماٹر پہ گون کئی خدا بغداد سے ٹوش بروز کے روستے ہم کہے چھ تیارا ٹماٹر پہ کنا کاری پہ خدا کیوں کہ جدا سوال سے میں پیلے سے میں بٹول پٹو کی نہ اس کو بی مثل جمال رے مائل دے سبحان ستا پا مخا بی مثل جمال رے دمرا لوی کمال لری مائل رب ذل جلال لری تو سو بلال لری مائل دے سبحان ستا پا مخا نازل دے قرآن ستا پا مخ بی مثل جمال لری مین دے سبحان ستا پا مخ بی مثل جمال لری مین دے سبحان ستا پا مخ ما د خپل جانان وطن کی پریگ دئی چی اسی گما نظما نظم پاتی کی گما نظما بل جانان وطن کی پریگ دئی چی اسی گما نظما نظم پاتی کی گما نظما او دا ہغا جا وطن دے چی جانان بگر زیدو پکے دا ہغا وطن دے چی جانان بگر زیدو پکے زپدی وطن کی خپل جانان تا قربانی گما نظما نظم پاتی کی گما چی بالکل منوائے نظم پاتی کی گما ما دا خپل جانان وطن کی پریگ دئی چی اسی گما نظما نظم پاتی کی گما آدران غی نظم پاتی کی گما او دا ہغا در شلدا چی جبریل بے سلام نکڑل تول مخدے سر زمو بخامین کی ہوا ہے ابرو چزرا غلی ہم دادہ کا سوائستہ نام آدھا پر چی پرو رامیو گل نظر اجی سے گل نادر سے ندی ابھی وفاشی ہو کسو تاج محمد جی سے دی اللہ سر د خور او بخی اس میں پین میں دخت فائق ما گرے چا برس پر اگلے ما الہ العالمین دی طول مد قید جہان او بخی ما د خپل جانان وطن کی پری گئی چی اسی گما نظما نظم پات کی گما نظما نظم چی جبریل بے سلام نکڑلا دہا غادر شلدا چی جبریل بے سلام نکڑل زپدی در شل کی خپل جانا تلوگے کی گما نظما نظم پات کی گما یو دل بیوائے نظم پات کی گما او زیسا
سبحان الله سین د یار د در ملنګ ما از احسان الله سین د یار د در ملنګ ما د یار پتار ان لکا بلبل همیش شغیق ما نظما نظم پات کی گما وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا و حبیبنا و شفیعنا و مولانا محمد و آلہ و اولادہ و خلفائہ و اصحاب اجمعین ہاں دے چی پروگرام کڑے دے نو یو پیالے پیالے شی اس کے لوگ سینے بم گرم شی بار پر خم وری گی تاسو ما سره ډېر لوی احسان وکړ زما حوصله مو بلنده کا مجلس اله ښایسته کیږي چې ناستې والا ښایسته وي بچا سې داسې ده دا ټول په محبت ناستوجي مارې یخ یخ نه ته ناست دي او تاسو هم ډېر تکلیف وکړ رب العزال دې تاسو ټول لا بیل بیل لا خیر درکړي مولا کریم دین او دنیا ښایسته کا نو دې پروګرام ختمې دو پسې بدل د پیالې پیالې شي اوس کې کخیر او بیا به خپل خپل زوینو ته ځي الہ العالمین جل جلاله دې زمونږ تاسو حاضری قبول کړي خدای مونږ او بخا زمونږ مور او پلار او بخا د مور او پلار سلسله نسب او بخا جمی امت دا قید او جهان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناری نه زنانه او بخا خدای زمونږ د ټولو مشکلات آسان کا بندې بیړۍ روانې کا رحم او کرم او کا الہ العالمین زمونږ دارور خان رویدار سے بودی رور جان رویدار سے بودی دا خاندان بالخصوص بخرمان سے الہ العالمین دی ټول د دارین خیر ورکا خوشحالی خدای ورکا په مال او حال کې خدای برکات واچوا او دا مسله وری په کم کور کی په کم زی کی او کم خلق چې دا قید و جہان میلاد شریف کئی را روان کال تر اغه ورځ پورې الله غ قوم نه خواري نو رب العزال دې له خیر ورکی سمره ملمانه شراغلی خدای هر قدم پتر د نه کئی کی واشه معمر کا کا خدای او بخي زمونږ استاد ټول مشران خدای او بخي دا کم زوانان بے روزگار خدای د حلال روزگار ولا ورکی الہ العالمین جل جلاله د دې دا ټماټر چی دی دا په خو قیمت باندې خرج کی خدای خ دوران پیرا ولی خخلی پورے بخور نہ مگئی گورے خا سخ کال پہ کا خیری خط ریٹ راگ لے دے کا خیری اس میں بانو اس خدے پاک دے خپ خو خیر خوشالو سر سنبھال کی آمین اس دس چہرے مولانا سی بس گزارا کی نہ سنگ گزارا ما کو چکا تے بڑا ڈاکٹر سن را روانے وی الہ العالمین دی پکی برکات واچے آمین خخلی پورے بگورے خور نہ مگئی گورے رب العزال پکی نورم برکت واچے آمین ذرا سے تو پٹ لو ٹکٹ ٹماٹر نے شب کوختے خپا نشی او دا خالد شاہ بادشاہ سی خدای بے وٹ روح کی الہ العالمین جن کو تاس ٹول بے وٹ روح کی الہ العالمین جل جلالہ مو بے پردے مکا کور پر بار محیا او پر دو ساتا دا یوسف دا ہم یوسف ہم درس دے اللہ سیات کامل اور کی دا فیس بک پلا ربان دن دین ملگری کی دے شریکان کی کی دے ٹائم کی خپا لا لا یو بانے دے الہ العالمین دے دا مسافر خوشحال کی امین خوشحال دی خدای ورکی عزتونه دی خدای ورکی کوم مسافر نه یوازې مسافر نه دی دا یو نیم لاکھ کسان دی پدې کې د کلی وطن خلک کم شته یا الله په خپل کورونو کې خوشاله کې خپل وطنونو کې خوشاله کې او الہ العالمین دا محفل زموږ ټول د رضا سبب وګرځي بادشاہ سید محترم دا ټول ګلون راغلي دي الہ العالمین موږ تاسو ټول خوشاله کې زه یو ځل بیا د خان رویدار صاحب ډېر ډېر شکریا ادا کوم الہ العالمین دې ډېر خوشاله ورکی پدې ملک دې الله امن راولي امين اللہ دے امن راولی اللہ دے امن راولی اللہ دے امن راولی ٹول سوداگانے یواز ٹماٹر نہ ٹماٹر خیر کے لوگوں تھی میں دو گرانی خیر گران بھی اخرو خود دعا کے چودے پاک پدی عمل کی ارزانی راولی لگے ٹماٹر ہوٹل کال دل میں سیزن خونی الہ العالمین دی چھ چینی غوڑی او دار خوراک اشیاء چکم غریبانانو کار پکار ٹیم پر ٹیم پکار راضی دادی خدای ارزان کی پیٹرول دی خدای ارزان کی سی جی دی خدای ارزان کی الہ العالمین
دغه سيزون اخستل امرات آسان کو د خپل بندګۍ خواګه مرات آسان کا مونږ ته خپل بندګۍ وسایل امرا کا د دنیا وسایل امرا کا په دې مه فرق چې چا هر څومره مالی بدنی لسانی قولی روحانی جسمانی امداد کړي دي خدای بدلې په دواړه جهان ورکا صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و